الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا عن زيد بن ثابت أن النبي صلى الله عليه وسلم قال فعليكم بالصلاة في بيوتكم فإن خير الصلاة المرء في بيته إلا الصلاة المكتوبة متفق عليه أو كما قال عليه الصلاة والسلام إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم إن واجب القدر محترمون تين جميد بيان موجود سيدنا عمر فاروق رضي الله مناقب ذا شهادت متعلق منظوم بیان موضوع دخل اہل و عیال دی اصلاح متعلق تھا چہار پلار ہار امور بنے اقبل متحت والا اصلاح ضروریدہ او لذیدہ ابن وجلہ اللہ تعالیٰ فرمائی یا ایوہ الذین آمنوا قوا انفسکم و اہلیکم نارا سیدنا علی المرتضی رضی اللہ عنہ آیات کریمات تفسیر کری اغا فرمائے علموهم وعدبوهم اغا فرمائے اخفل اہل و عیال متحت تا دین رضا کے عذاب اخلاق رضا کے دیو جنادہ دہار امور دہار فلور زموریدہ ورسها دي صفات کے تمہار چانا بدا اخفل متحت کو برے کے تپوت سواش دیو جنا اخفل اہل و عیال دی بال بات اپنے اعمال دی توحید والا عقیدہ پرداو کو اغیر سراسرہ دی قیامت والا دی آخرت والا اور دی بل مسلمان حقوق پرداو کو قرآن کریم نے خبر خود مسجد آداب نے خبر مختلف طریقوں سرا دخل اہل و عیال دخل اصلاح کواش اطول اعوال پیغمبر فرمائی تو اس بن اخفل کور کے الموس کولا غاز ضروری ذکا فإن خیر الصلاة المرء فی بیتی پیغمبر فرمائے کہ نارینہ سری کور کے المون دیر بہتر دا ان الصلاة المکتوبة سواد فرض المنزلہ فرض المنزل نارینہ سرا اغا مسجد کی کئی اب زنانہ ہی آتی کور کی کئی مکلا نوافل فرض العلوان نور المذکور کی بھی کور کی مبارکات کی
और कूर की भी वो दिली माहौल जुड़ेगी, अन्न आयाल तक वो अमली दावत मिलेगी, खुदा मलगर तहजूद कई नवाफिल कई नाहू मनी मुझे वाला सारी दिया दिन कूर की दिली माहौल मौत तो गुड़वल दूर जरूरी मंदिर करुणा अल्लाह कान दे पैगंबर तरीकी मौत तोना दखल अहल अयाल की मुखालिफत से अजरत होती तगरीब ने अमल मुशकवा कदा अहल अयाल मौत तो सर दिंदोरी सी पो दिन रवोन सी जब मौत तो दे पोरा हार हुकम हारा सुन्नत तरीकी ने अमल कवल सोन सी दिया जना का सुरदा होली जब दिन में मेरा ओम शहादा आवाज शुरू दावे की दखल जन ना दखल अहल अयाल दे इस्लाह ना शुरू किसी हदीस का गुदरूद तर्मिज़ी हदीस था अभी के पैगंबर फरमाई मुनु औलादकुम बिस्सलाह वहुम अबनाउ सबअ सिनीन वाज़रिबूहुम अलैहा वहुम अबनाउ 10 सिनीन वफ़र्रिक़ू बैनहुम फ़िल मज़ाजिअ दिया जनाब दी दिनदारे इस्लाह पैगंबर फरमाए खल कोरना खल बचे न शुरू कर पैगंबर फरमाए कले तो सुबची वो कौन हुई और वो तो जल मंजिल तरीका जल मंजिल तरगीब रुस करे वज़रिबूहुम अलैहा वहुम अबनाउ 10 सिनीन पैगंबर फरमाए कले बची नास को ले तवलती अन्नी न कहीं तहीब नहीं दे अदब दे पर होता सजोवर करे और सर खूबे न हम सुन मज़ाजिया फिर हमने फरमाया जब बिस्तरी बिला बिला के जुदाई के ज़करूर दा तरबियत दा आदाब दा अखलाक दा वरतूब न कीजिए ज़का मशरूर फरमाए चिन्यास सवाल न लिदाश कला बची रोड़ी सरसी دیر میان دی دیر پلرونه د خپل بچی نه بی بسری کڅو په د دیر جلال کی بچا د دیر نه جایز د دیر نه جایز کوي نور پر سره بل جواب نه یقیني د داوی سره زم مجبوری به بات وای دنیا جنو کا خوشالي غورو عزت غورو دین نه اطلاع غورو دخل اهل عیال به بچه اصلاح کو ذکر پیغمبر فرمائی دی اسلام شروع دی اخفل کورنا اخفل بچه نوکے پیغمبر فرمائی مرو اولادکم بالصلاة وهم ابناء 7 سنین یعنی ہمیں نکرو مساجد کے دیر بلی خصان نرنا کسونا حق مساجد تل منظور نرس حالانکہ وہ اہم عبادت جو اسلام میں بھی ارکان کی بیان رکا رہا الموسیٰ ومن کا اجر مساجد کا خلیبی کی بلیغ نرینا ونا خلیبی انہا وہ موت تو اصلاح نہ کری وہ تو آخر من صحیح تربیت دینی تربیت میں نہ کرا یقین اکسول اور نور کا فلور طرح سے بیانور معاشرے طرح سے اچھا بھی بچائی اصلاح کرے گا یہ بچائی صحیح تربیت کرے گا ہم نور خوشول دا فلور خوشول دا یہ معاشرے و خال کو تایا کا پیدان نشورت وکام از کم نقصان مرسے ونحن مسلمان مسلمان بتكلفنا بضررنا بنقصاننا فأمن مننا دا وهو أصل بنيتي خبر دادا في موت طابنا بأخفل إصلاح دا دير الزيري دا دير النظمي دا وهو هارسا دفاع تلاجي موت بچائي إصلاح تربيت سنگي کرا دا صحیح نکڑا یعنی صحیح نہ کرا
تربیت کو دی بچای آغا نرمی سر وکو اسی وجہ مسلم حدیث تا اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ روایت کے پیغمبر فرمائے عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ نرمی کن شکی و آغا شکی خوبصورتی خیص پیدا کری اور کن شیعہ نرمی اور دے آغا شاید بدصورت تکی غائب دوری کی اسی وجہ نبی دے خپل بچائی اصلاح کو نرمی سرا منی سرا ہو اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی پیغمبر فرمائے کہ کن شکی دا نرمی موجود ہے آغا شکی خوبصورتی خیص پیدا کئی وکلا بکل شیئن نرمی موجودی پیغمبر فرمائے آغا شیئن کی بدصورتی پیدا کئی دیو اجنا حالی مورتا پکار دا ہار سورتا پکار دا دخپل متحتو دخپل بچائی اصلاح نرمی سرو خمون دا دنیا مستفر خلا دا دینت لئی ولی ایوان نو یاری سرون دا چاہی دا قیمت پر ریز یئی دیو اجنا سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تونو خالقتا علوم کے خالقو حاسبوا انفسكم قبل ان تحاسبوا اے خالق دنیا کی دخل ضرور محاسبہ کے مخی بدین اچنی تولا نصور وکر لسی جہاد قیامت ریزا وزنوا انفسكم قبل ان توزنوا اے خالق دخل اعمال وزن وکے مخی بدین اچنی تولا اعمال ولا وزن وکر لسی بروز قیامت وفرمائے فإنه أهون عليكم في الحساب غدا أن تحاسبوا أنفسكم اليوم اے خالق نن دخپل زنو محاسبہ وکے نن دخپل زون حساب دا سول دا سبو دی قیمت پر ذکر حساب دا غدر دوم دا روح آد نرنا زننا دخپل گریبان کیوں گرو ہر چاہتا دے خپل زون دے خپل اہل و عیال دے خپل معاملات دے عبادات پا چلائی مورس تیرا سے شپا تیرا شوا امخا عمل زورتی ام عباد عمل زورتی ہر سری تا پکور دا دے خپل زون ہی توپو ورنائی وارد روانو دا برابر سرہن توپ کواش فرمائی وزنوا انفسکم قبل ان توزنوا اے خالقو دے اخفل اعمال وزن دنیا کی وکے زکا مخی دی آخری درہ دی تو اعمالو بو وزن کواش ہر نرنا زنانا دشپی زون سے سوچو کو محاسباو کو من ریسی رشا دمو نیک عمال دمو بعد عمال کل زیادہ یمی کری یمی نبی کری ذکر سیدنا عمر فاروق رضی اللہ فرمائے خالقو نم دنیا کے اخفل زون حساب کول دا سون لی ایک قیامت پر جس کا بود توس والا حساب کول دا دیر پرون اتنی اجن ابرون دا غسل غفلت کی زندگی نتی ہو دا اخفل زون حسابا کرو اخفل عبادات کو گرو اخفل اخلاق کو گرو اخفل معاملات کو گرو اخبار معاشرے کی زندگی میں گرو چنو خال کو سر سلوک چاہیے رہا میں گرو بند پورا فیصلی کے اخبار دولت نہیں رہا حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ ہو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کئیو سراد اخبار زون متعلق ملمئی جزا خود سران یا بعض سران سنگی بھی ملمئی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمائے اخفل معاشرے کی گوندیون کی تپوس وکر کہ گوندیون بھی تو متعلق خواہ گوئی بیر کا خود سرائی کہ تو متعلق کی بات گوئی بیر کا مباس سرائی ہر سر اخفل زون متعلق کو گرو کہ مدور زندگی پیر کا وہ معاشرے کی تو گوندیون کو نظر کی سنگیا
ورونو دا پټه خبره نه ده، هر چا ته پاته لګي. امام عشری کی زندگی خپل سره پردی سره څنګه را امام ګاونډیانو سره کور نه بعد مسجدو کې نور زندگی څنګه را ابو ابن سیدنا عمر فاروق رضی الله فرمایي خلکو خپل ځان انصاف کې مخکې دي نه چې تاسو له انصاف وکړئ، د خپل اعمال وزن کې مخکې دي نه د تاسو اعمالو په وزن وکړئ. هغه فرمایي خلکو نن دې تو خپل ځان انصاف کول دا څوم دي سبا د قیامت پر کوم انصاف تاسو کول جادو ګرون ده. دنیوي خبره دا ده خپل اهل و عیال د آخرت نه خبر کو، الله د رضا ول اعمالو نه خبر کو، الله د ناراضګۍ اعمالو نه خبر کو. نن وی موږ ته کړو چې څومره غفلت ده د موږ د اهل و عیال د دین له څومره لري دي، قرآن کریم نه څومره نه خبر دي. حالانکه دا قرآن کریم څنګه نارینه‌و لپاره ده داسې زنانه‌و لپاره. نن موت تو زندگی څنګه تیریږي نو موت تو اهل و عیال د ښځو د بچو زندگی څنګه تیریږي. هغې سراسر خپلو بچو منې مسئول دعاګانې موږ مهال سره کومې دعاګانې پیغمبر کړي هغه په زده لکه څنګه بخاري حدیث ته سیدنا انس بن مالک رضی الله روایت کوي، هغه فرمایي کان یقول رسول پاک صلی الله علیه وسلم دعاونه کوله اللهم انی اعوذ بک من العجز والکسل والجبن والهرم واعوذ بک من عذاب القبر واعوذ بک من فتنة المحیا والممات. داسې مستند دعاګانې چې هغه پیغمبر کړي حضرت صحابه کرامو کوي خپلو بچیو ته زده خپله د داسې دعاګانو اهتمام کوو، خپل ځان باچولې دا دعاګانې څه کوو. نن وګورو مساجدو کې سترګې وغړوو دنیوي خبرو والا د دین الله سره چې مناجات کوي نصیب یې نه ولري قرآن کریم تلاوت ته ورسو داسې ملګري به ډېر کام وي. خپل کورونه وګورو ډېرو کامو کورونو کې به د قرآن کریم تلاوت اهتمام سره په بندو سره کوای شي. موږ څنګه به بندوري شو چې نن مسجد کې قرآن کریم سره تعلق ساتو، نن کور کې ساتو. منظور مساجد قرآن کریم درس تدریس نه درس قرآن نه خالی ورونو د ریزې کاروبار نه تجارت نه ملازمت نه مې ویلیا، شپې بیا خوب نه یا موبایل نه مې ویلیا. ورونو قرآن کریم نه څه کوم زده کړو څنګه به زده کوو. مدرسې ته نه ویلیا چې وخت وکړو، مسجد کې قرآن کریم درس تدریس اهتمام نه کوو. منظور مساجد هغه امامان یا مقتدیان د دې ورسره فکر نه کوي. که الله سره عزت غوړ کړي دې غوړ قرآن کریم سره ولګي. او بل حدیث بخاری مسلم حدیث تا حضرت نعمان بن بشیر رضی اللہ روایت کوي، هغه فرمایي پیغمبر فرمایي قال اتقوا الله وعدلوا في اولادكم. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے خلقو اصول الاوال اللہ نہ ودر سے وعدلوا فی اولادکم، اخبل اولاد مان کے مساوات کرے عدل کرے. ننظر دین بچی کی لمن بھی میرا پلور یا مور نو سر سلوک کئی دفتر بل سلوک کئی. حالانکہ پیغمبر فرمائے اتقوا اللہ اللہ نہ ودر سے بنیادی صفات خوف خدا را. من وینو د موت تو زندگی نه بدلېږي واجب دا خوف خدا نه. الله هر حکم د پیغمبر هر طریقه ته ګرانه ده واجب دا زړه کې خوف خدا نه شمال. د خپل مرزه زندگی ده خپل مرزه مطابق نو شریعت والا احکام هر خپل مرزه جوړ کړی باندې څنګه د موت د تابع د موت د خواهش صدا چې دین ځون بسته وو.
واخپل مرضی اخپل خواهشات دا د دین تبیین د قرآن کریم تبیین کو دې وجه ورونو د بچی تربیت غواړو پیغمبر فرمای اتقوا الله واعدلوا فی اولادکم پیغمبر فرمای خوف خدا اختیار کړئ پیغمبر فرمای خپل بچی مان کې انصاف کوي دین پتی ما کوي دې وجه ورونو هر پلور ته هر مور ته پکور دا خپل بچی سره یو سلوک وساتو هغه مان کې فرق نه کوي هغه مان کې ظلم نه کوي کچیتا نن مور پلور بچه ایمان کی داسو انصاف پڑکی نن دیر میان دیر پلورنا دا خپل اولاد دیواجن جوری یرا بچه مو سر خود سلوک نکی دی مو خدمات نکی موان توی سر خود سلوک ندا کرا توی سر انصاف ندا کرا نن آغا سارا توتا دی پلور دی مور نزیر سر نزوری واجه دارا تو دے صحیح تربیت نہ کرا صحیح اصلاح سے نہ کرے دین اجنبی پیغمبر فرمائے اللہ نہ ورر سے وعدلوا فی اولادکم پیغمبر فرمائے اخفل اولاد سرا یوز سلوک کرے اگو مانس کی انصاف کرے دن سسیما کرے دا شعور اخفل بچی اغاپ معاشری کی دو قسم خالق کی وہ خود خالق کی وہ بات خالق کی قرون نن سبا هر سره ځون ته چې زده تر فلانا نه ده بهتر قرون دا بهتري امت ته سره نه دی دا الله تعالی رسول سره الله تعالی رسول چاته خو یې هغه ته مخایو چاته باد وي هغه ته باد وي دیو پیغمبر فرمایي خیرکم من یرجا پیغمبر فرمایي تاسو کې بهترین انسان هغه شغنا خال بخون نفسي ويعمل الشر پیغمبر فرمائے اگر شر نہ بھی تکلیف دی ضرر نہ خال په امن کی دا سرا پیغمبر فرمائے بہترین سرا والشر يكون پیغمبر فرمائے تو اس کی بدترین انسان من لا يرجى خيره ولا يؤمن شره پیغمبر فرمائے تو اس کی بدترین انسان آغرا کہ خالق دغنه د خیر امید سامنے نستی او خال دغنه تکلیف د شر نه په امن کې پیغمبر فرمایي دا خسرانه ده دې واجنه هر څه خپل گریبان کې وګورو چې موږ په معاشري کې څوک د خیر امید پټي نه نستی موږ د نور د زد د شر نه په امن کې وي که په امن کې نه کچیتا پہلا صفات میں پیغمبر فرمائی دا بہترین انسان لا اور کچیتا بل صفات میں پیغمبر فرمائی لا یرجا خیره ولا یؤمن شره پیغمبر فرمائی دا سے زندگی ملا کہ سو کبھی رہے خیر امید نستی اور سو کبھی تو شر نہ کو امن کی نہیں پیغمبر فرمائی دا بات کرانا دیو جن ورونو هر څه ته فکر لا دا چې ضرور جوړ کو چې خال الله خیر امید ورستی شرم بل به موت پیدا ورته خیر به ورستی او دا چې ضرور نه جوړو چې خال کو امید ورته سره د خیر د پیدا ولا خاطر شي او خال د موت ته شر نه په امن کې پیغمبر فرمایي دا په ترین سره اول ذکر پیغمبر فرمائے الا اخبرکم بشرارکم پیغمبر فرمائے تو اس کی بدترین انسان کون ناغنم خبر نہ حضرات صحابہ کرام عرض کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خبر مکا پیغمبر فرمائے المشاؤون بالنمیمۃ پیغمبر فرمائے بدترین انسان شریر انسان آغرا کہ خالق کی جرزی پیغمبر فرمائے شغل خوری کے دا بدترین انسان بیان پیغمبر فرمائی یارون دوستان زندگی ازمان کی فرق پیدا کرے دشمنی پیدا کرے پیغمبر فرمائی دا بات سرانا از دریان پیغمبر فرمائی یو سراد تجرہ منا نکرا بکسور انسان من اغا انزام لگے پلنی داشت کرے جنگی داشت کرے یعنی خبر مطلب لناو چخپل بچائی من خبات و پیجنو چی دی خسر دا صفات تی دی بات سر دا صفات
خپل زندگی خو خلکو سره تیره کړو، بعض زمونه باد خپل بچي خو خلکو سره د کینستنې ولا جوړ کړو، بعض باد ابو موسی اشعری رضی الله بخاری مسلم حدیث دا پیغمبر چې خو خلکو د بعض خلکو مثال بیانوي. پیغمبر فرمایي مثل الجلیس الصالح والجلیس السوء. پیغمبر فرمایي د خسرې مثال او د باد سره مثال ملګری والا مثال پیغمبر ورکوي. د خسرې مثال پیغمبر فرمایي صاحب المسکین. پیغمبر فرمایي د ښه ملګري د خسرې مثال عطر فیروش هغه سره چې خوشبو خرڅوي. پیغمبر فرمایي د هغه مثال داسې ده. باد سره مثال پیغمبر فرمایي لکه د لوهار والا کوم بټي. پیغمبر فرمایي د هغې مثال ده. اوس کوم ښه سره د پیغمبر د هغه دوی پیدې بیانوي. اما تشتریه او تجد ریحه. پیغمبر فرمایي د عطر خوشبو دکانه ته لاړ شي، یا به له څه واخلي، که چیشه نه واخلي. پیغمبر فرمایي که څه واخلي پیدا ده، که چیشه نه واخلي. پیغمبر فرمایي او تجد ریحه، خوشبو ورته میلاو شي، دا بله پیدا ده. باد سره مثال پیغمبر درې نقصانونه بیانوي. پیغمبر فرمایي د لوهار بټۍ چې دا د باد سره مثال ده. پیغمبر فرمایي او یخرق بدنک او ثوبک او تجد ریحا خبیثة. پیغمبر فرمایي د باد سره ملګرتیا هغه سره تعلق درې نقصانونه دي. پیغمبر فرمایي یا به د کپړې وسوځوي، یا به د بدن وسوځوي. پیغمبر فرمایي یا به ورته بدبو ورسي. دا خبرې داسې ملوي. دیو جن ورونو په معاشري کې وګورو، کوم ښه خلک ته د هغو ملګري جوړ شو، کوم داس خلک ته شریر خلک ته هغې نه ځان باید په خپل اهل و عیاله باید. نو مونږ مقصد مو دا ده چې خپل اهل و عیال د الله د دین نه خبر کا، هغو ته اخلاق اداب زده. سیدنا عمر فاروق رضی الله چې د امیر المؤمنین ده، کله به خلکو ته یې نوی حکم جاري کولو، ټول راوال به خپل خاندان اهل و عیال ولا جامع. زموږ د خاندان ولا خلکو زموږ خلکو ته دا نوی حکم کولو اراده ده، دغه رمې د منې کولو اراده ده. ټول راوال تاسو خبره وم، ځکه خلک د تاسو نه اول امید ساتي د پیر وي چې دغه ورته بېدري وکړي. خلکو تاسو خبر شوئ که چېرته تاسو په دې کې کما وکړه، ټولو نه زیاته سخته سزا به تاسو ته دی. سیدنا عمر فاروق رضی الله خلکو ته حکم جاري کولو نه مخکې ټول اول خپل اهل و عیال خبروي. خلکو ته د ده شي حکم کونه ده او د ده شي نه منې کولو دي. ټول اول تاسو خبر شئ او خالق د تاسو نه اول د عمل کول امید ساتي چې اول عمل به تاسو وکړي. خو اهل عیال ولا خلکو که چېرته تاسو په دې کې کمي وکړه، ټولو نه سخته سزا به اول تاسو ته ملوي. موږ موت ته وګورو چې موت تاسو سره بچی څومره زندګي تېره کړه. بیا خاص کر کې خپل ټول خاوندان به وګورو چې هغوی سره ښځې زندګۍ تېرې کړي، یا مړینې وي یا طلاقې وي، دا خاوند سره وي. نن هر خاوند وګورو چې ما ښځې ته څومره دین زده کړه ده، څومره له دین نه خبره کړې ده. یا د خپلې ښځې نه تپوس وکړو چې هغوی ته د توحید والا عقیده نومونه ده که نومونه نه ده. هغه د حجاب د پردې نه خبره ده یا نه ده خبره. نن موږ څومره ناست یو، ډېرو کمو خلکو نه مو زنانو تپوس کړی یا بلې یې کړه چې ما چا نه حجاب پرده شته د چا نه نشته ده. نن حالانکې دا حجاب پرده دا د الله حکم ده، پیغمبر طریقه ده. خو نن نه نارینه ځان خبره و نه زنانه ځان خبره و،
ورونو د هوښیارې زندګي تېروو. د ورونو دنیوي حقیقتونو نه اول د خپل اهل و عیال د ښځو د بچۍ ده. حضرت حسن بصري رحمه الله هغه نه چا تپوس وکړو حضرت د خپلو متحتو خلکو اصلاح بهترینه طریقه کومه ده؟ حضرت حسن بصري رحمه الله د فرمایي خپل اهل و عیال ټولو نه اول په تنهایۍ کې پوره که نصیحت ورته وکړه. ځکه ډېره تنهایۍ کې نصیحت کول دا هغوی سره خیرخویي ده او د خلکو په مخ کې د هغوی غلطي بیانول هغه ته فرمایي دا د خلکو رسوایي ده. او د مؤمن سړي کور دا ده چې د خلکو خیرخویي وکړي، نه دا ده چې خلک رسوا کړي. نن موږ موضوع ته وګورو، نن مور پلار د بچی نه ګیله کوي. حالانه مور پلار وګوري چې مور د بچی دیني تربیت څومره کړې ده، دین نه مې څومره خبر کړي دي. نن موږ د هغې احسان مثال وګورو، مسجد وګورو، څومره پلاران مسجد درځي، هغه کله امام سلام ووایي خپلو بچي څوک کې وګورو چې مو بچي فرض المنځه ولا جوړ دی ولا نه جوړ. که نه دي جوړ نو دغه بچی به کله اصلاح کړو، به کله تربیت کړو. دې وجه نه ورونه خپلو بچیو ته خپل اهل و عیال ته زیات امید په زیات واخبیر کړو. ورپسې بخاري مسلم حدیث ته عبدالله بن عمر رضی الله روایت کوي پیغمبر فرمایي اے خلکو تو اس کے ہر سره ذمہ دار د نگران ده. هر سړي نه به د خپلو متاحتو په باره کې تپوس کوی شي. بچی وخت ده نه به د خپلو متاحتو په باره کې تپوس کوی شي. یو پلار یو ورور کور کې مشر ده، ده نه به د خپلو بچی د خپل ورور خیام والا تپوس کوی شي. ورونو دا ذمهداري پیغمبر ورکړې ده، که څوک ځان ذمهدار ګڼي که نه ګڼي، یا چا ځان خبر کړی ده یا نه ده خبر کړی، پیغمبر فرمایي کلکم راع و کلکم مسئول عن رعیته. ورونو که ډېرې سترګې پټې کړو، ډېر ځان نه خبرې کړو، په دې خوله څه دا نه شي. یوه عریض روانه ده، هغې کې به نه ده تپوس کوي. او پیغمبر فرمایي ښځه د خاوند کور کې دا مشره ده، ذمه داره ده، دې نه به د خپلو متاحتو په باره کې تپوس کوی شي. داسې یو غلام هغه به د خپل اقا د سردار کور کې هغه ذمه دار ده، هغه نه به تپوس کوی شي. ورونو خبرې مقصد مو دا ده، هر مور هر پلار پیغمبر ذمه دار جوړ کړی ده. نن میاندې ځانونه نه خبروي، یا پلاران ځانونه نه خبروي، ورونو یا سترګې پټوي په دې ځانونه نه، په دې ځانونه شکله کوه. یوه عریض روانه ده، ورونو د هغې په باره کې به تپوس کوی شي. ضروری خبره دار ترمذی حدیث تا اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ روایت کړي ورونو د خپل ملګرو لپاره د ښځو د بچیو لپاره الله نه روزنه کوي. پیغمبر فرمایي کومو خلکو د خلکو نه رزقۍ په مقابله کې الله رزقي کوي، خلکو نه رزقۍ ته نه ولیدو، خو دې ته یې ولیدو چې الله رزقي شي. پیغمبر فرمائے رضی اللہ عنہ و ارضا عنہ، اللہ با دو سڑی نا رضی شی، کم خالقونا نا روزر اللہ با اتغا رضی کی. وکا چاہت خالقو دی پورا اللہ نا روزر کو خال رضی کولو، اللہ با انا نا روزر شی، اللہ با دا خال انا نا روزی کی. نمون دیر احکام دیر سنت موت تو د کلی قوم د رواج د مشر د کشر رواج نه پرېږدو. ورون د خلکو خوشحالۍ ته نه ګورو، د الله رضامندۍ ته وګورو. د خلکو ناراضګۍ ته نه ګورو، د الله ناراضګۍ ته وګورو چې الله ناراضه نه شي. ځکه پیغمبر فرمایي لا طاعة لمخلوق فی معصیة الخالق. ورونه د مخلوق کې د هېڅ چا تابعداري نه کوو چې هغې سره موت ته د الله نه ناراضه شي. دې وجه نه ورونه څومره زندګي مو تېره کړې ده، د
هر چا ضعیف خدمات کوو ضعیف خدمات و هیڅ چا نه کوو په نجایزو کې د هیڅ چا مخالفت ته خطګون ته نه ګورو ځکه پیغمبر فرمایي چې الله رزق خلکو په نارضګۍ کې خال به ناروغ وي پیغمبر فرمایي الله به نارضي شي د خال به ورته الله رزق که داسې وشو خال مو رزق و الله مو ناروغه کړو پیغمبر فرمایي الله به ناروغه وي خال به نه ناروغ وي هغه بنیادي خبره داره چې د الله دین دی الله کلام توحید د چا لپاره نه پرېږدو اگر سعد بن ابي وقاص رضی الله نور مشرک د خدمت کوي من معاشري کې يكون مرناو زناناو پلارون موحدین مسلمانان دي خو بیا مور خفاده پلار خفاده بچا دی مور پلار خدمات ته نه ده تیار د مور پلار لباس ته نه ده تیار د مور پلار لباس ته نه ده تیار مخکې به خیال کوي چې فلانه فلانې هغه ځکه دوشروري چې میراثي بچي نشته نن سارا دی بچای مور پلار میراثي د هغو د خدمات د هغو د اولاد د هغو د قدر د عزت ولا څوک نشته د دې وجه ورونو خپل دین خپل توحید دي چا لپاره پرې نه ږدو سعد بن ابي وقاص رضی الله عنه نور مشرک ده هغه دا قسم وکړو انه خدای ذات نه قسم وي سعد بن ابي وقاص رضی الله عنه کوم وخت تر ستاد د نو دی پرېږدول نه وي زه به هغه وخت تر خوارو کوانه که چې مراشه خال به تو ته پیغور کوي دا به مور کفیل ده ورونو د الله دین مقابلې کې څومره شی لرو چې هغه پرېږدو سعد بن ابي وقاص رضی الله عنه د الله توحید ته بیانې حال دی مورې انو خدای ذات لري قسم وي دا خو نورې مړېږي کدی تو سل زمینه شي نمبر په نمبر باندې نورې مړېږي سل وارې مړه شي بیا د تو لپاره د الله دین د الله توحید نه پرېږده هغې ته پاته ولګېده د خپل بچي د توحید والا عقیده ورونو که توحید عقیده زده کوو د خپلو صحابهو نه زده د هېڅ چا نه رضګۍ ته د هېڅ چا مخالفت ته نه ګوري هغه یې چتونو نه اول توحید ده لغه نه بعد نور بیا اسلام کې داخله شو د ورونو خبرې مقصد مو دا ده د الله دین د الله توحید د الله کلام چا لپاره پرې نه ږدوو بیا به کامیاب وو هغه د موت د خپل کور کې غار وي خوشحالي وي بیا نه الله احکام د پیغمبر طریقې پوهې بس حالانکه نورو خلکو لپاره نوې نوې فیصلې کوو د جنت د جهنم فیصلې کوو ته خو نن موت د خپل کور کې د الله احکام ومنې د پیغمبر طریقو باندې عمل نشو کوه ورونو واجه دا نه موت ته د خپل اهل و عیال اصلاح نه ده کړې دین نه لږ خبر کړي دی الله توحید نه الله کلام نه لږ خبر کړي ایمان مشهور واقعه د قرآن کریم کې واقع کله الله عائشہ صدیقہ رضی الله تعالی عنها باندې زنا تهمت منافقین ولګولو سیدنا ابوبکر صدیق رضی الله خپل نور کور ته ورسي خپل نور ته هغه نصیحت کوي د صبر تلقین ته کوي ته فرمایي اے بیٹی خفا نشي صبر کوا اے بیٹی الله نه امید ساته الله تعالی ورته نصیحت دی وآخبر الله تعالی سورہ نور کی بأن عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ د صفای ولا بیان الله وکړو نو خبر مقصد مدادا چې د نن موت ته دین ګرون دا ورو موت ته د خپل اهل او عیال نام شروع کوي موت ته د خپل کمزوري معاملات هغه کوي چاته دا سمشو لمنګري سام معاملات وکړه هغه ته ټول راوالي منګري ټول زوج معاملات وکړو هم چاته دا سمشو چې حرام ما کا هغه ته ټول راوالي منګري ټول زوج حرام کې ظلم کې ختم وکړای هم چاته د خیر خوای تلقین نشو کوا ځکه هاي ته ټول له زوج مدخول خزنه رافتل د دین لپاره عمل کول غوړو اټول راوال دی الله حکم دی انبیاء سنت طریقہ دارا
شروع احکم زون نخل اهل و عیال نو وکفنگ اللہ فرمائی یا ایوہ الذین آمنوا قو انفسکم و اہلیکم نارا اللہ فرمائے دیمون و رحان کو اتمن آوان اخفل زور جہنم نبات کے بے اہل و عیال بات کے سیدنا عمر فاروق رضی اللہ عرض کئی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فداغی خبر پوچھو شخصر ذریعہ جہنم نبات کو اللہ سمرا احکام بھی بدیب عمل شروع کو اللہ سمرا شعور اللہ بھی کئی جہیتا نوہی اغیر مزون بات کو جہنم نبات کو یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اخفل اہل و عیال صحیح بات کو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی اے سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ کل مجائز کرنے حکم تو ستکئی اخفل اہل و عیال تغامر رضا کے حکم توقع اللہ تعالیٰ تو سکون کرنے ملکئی اخفل بچی بے غین مالکئی خرین الموت کے مسلمان معاشری کی اخفل کرین حالات میں گروہ ہار پلور ہار امور بے اخفل کور ذمہ دور ادا ذکر پیغمبر فرمائی کلکم راہن و کلکم مسئولین عن رعیتہ پیغمبر فرمائی تو اس کے ہار کار ذمہ دور دا ہار سرینہ مجھے توسی بے اخفل متحت کو گرے کی تقویت کواش انہوں خبر مقصد میں دادا کہ موت تو دائی چی جن عمل کرنے سون سی اللہ احکام دے پیغمبر طریقے سونی سی اکون ناوان بخفل بچے بخفل خلدو بخفل میر زندگی بدانی کی جاب موت تو کر غامی خوشنی بھی اللہ حکم پیغمبر طریقے میں عمل کرنے سونی وکسیتا موت تو بخفل اہل و عیال اصلاح نکو جاہو تربیت نکو موت تو غام خوشلے کی اصول آواز دے اللہ حکم دے پیغمبر طریقے میں عمل کرنے دے قرآن اخفل اہل و عیال بھی ویہ بوئی خیال بھی بچے بوئی بچی بوئی انہوں نے ودہ کی دین ملگری داسی جہاں گمریت مسیح بوئی خودیان مجبور سزا کا خطہ بچی سرے ملگی حالانکہ وہ دندورے بلو گئی کتوں نے تفاق کا کی ملگری دانونی نحسر من جواب نہیں بے اخبال خجر بچوں نے مجبوری کل موت تو اخبال کر کی بے اللہ حکم مرلمتی کی روح میں بلچہ بسے اصلاح ہوگی بلچی کو موت تو لسنگ اثار قبول کی ادور اجرے کی تبیل ہوئی کی کہ آمد سری خبر زیادہ مؤثر رہی چاہا اخبال شریعت میں عمل کرنے والی اللہ احکام بھی پیغمبر سنت کا بندی ایسا سری خبر کی بزیاد اثاری وکا سارا اخبر بی عمل نخلیوی دا بخبری کئی خلب اخبر عمل بکئی نبتربی بکئی اللہ تعالی عمل کرنے تفکر وقواخر دوانا الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاة والسلام علی رسولہ محمد وعلى آلہ واصحابہ اجمعین اللہ تعالی تنو رناو زناناو تا جہتل اہل و عیال دے اسلام دے تربیت تو فکروں کا اللہ تعالیٰ وہ طرف مقصود رہا اللہ تعالیٰ ہی کی غفلت کر اللہ پرید ہوا جنا اللہ جہتل اہل و عیال اسلام میں نہ کرا تربیت میں نہ کرا اللہ ہی میں اتباع استغفار تو فکروں کے اللہ تعالیٰ آئندہ ہاری مورتا ہار پلورتا دے خپل بچائی دے اہل و عیال دے اسلام تو فکروں کے اللہ تعالیٰ کل نرینات زلنا بطور احکام بھی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہونے دے اللہ تعالیٰ کل رناز زنانا بعمل بندورے کی اللہ تعالیٰ بھی زندگی بدالے کی اللہ بھی موسر سے زندگی تیرے کی سورت بھی خبر بھی بندور بھی لباس میں بھی بندور دا اللہ بھی اخلاق بھی بندور کی بھی معاملات بھی بندور کی اللہ تعالیٰ بھی معاشرے کی بھی بندور والا زندگی تنصیب کی اللہ تعالیٰ سورہ رناز زنانا بمرام سورہ تنصیب کی اللہ تعالیٰ امت مسلمات رحمت کی چاکرین کی پرشنے خاتم کی اللہ تعالیٰ سورتا بھی تو احکامات حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سنت من عمل قول افسان کی ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم
برحمتك يا ارحم الراحمين سنتك وبالورده بچی نه بلې بچی ورته خپل موبایل باندې کوم څه بشور نکوه